السلام علیکم ګرانو کتونکو زه هیله ساتم چې تاسو ټول به روغ جوړ وئ او نن موږ یو بلې ریسیپی سره راغلی یو دلته د دې نوم دی چکن سیخ کباب کڑھائی نو دې دپاره چې کوم شیزونه پکار دي هغه به زه تاسو ته وښایم ټولو نه اول خو به موږ کیمه راوالو د چرګ کیمه یا د چکن کیمه دا تقریبا نیم کیلو یا 1500 ګرامه ده او درې څلور پیاز کم چې موږ غټ غټ کټ کړي دي دا به اوس موږ فوډ پروسیسر کې واچو بیا به دا نری نری دغه شي یو څو شنه مرچکي شنه دنیا کم به چې موږ کباب کې هم استعمالو او په چې کوم کړای وي هغه کې به هم استعمالو درې څلور ټماټر دلته موږ مالګه راخستې ده مالګه دوه ځایه ده کباب کې به هم موږ مالګه اچو او کړای کې به هم بیا اچو او دلته کې ګرمه مساله ده دا به هم موږ اچو کباب کې او په کړای کې دا ټول شیزونه به موږ لکه اچو خو سوای دا چې کوم چڼې دي دا د چڼو نینې وي او دې نه موږ دغه پاوډر جوړ کړی دی او دا پاوډر چې کوم دی نو دا داسې ډېر زیات نری لکه بیسن په شان پاوډر نه دی رفلی موږ دغه کړی دی که نه مشین سره نو اوږه به موږ استعمالو زیرې پاوډر او وچ دنیل پاوډر ټکولی وچ دنیل دا به موږ کباب کې اچو کورکمن پاوډر او سور مرچکی پاوډر ټکولی سور مرچکی او ثبته زیره او دینه علاوه به موږ کوکینګ آیل استعمالو موږ فوډ پروسیسر کې دا چې کوم مرچکی موږ دغه کړی دي کچ کړی دي دا به پکې واچو دا به ټول نه اچو لږ به موږ کړی د پاره هم پرېږدو او بیا به دې نه پس موږ په دې کې شنه دنیا هم واچو دینه به هم موږ لږه پرېږدو کړی د پاره پیاز واچو پیاز به هم ټول نه پکې اچو تقریبا دومره دا به موږ اوس پروسیس کو تاسو ته کتلی شئ چې دا پیاز او دنیا شین مرچکې دا دومره نری نری دغه شول چاپ شول نو اوس به موږ دې کې کیما هم واچو کیما به دې کې واچو اوس به موږ دې کې ټکولې دنیا واچو دنیا روغ هم پکې استعمالولی شي او دا سور مرچکې چې کوم ټکولی دی دا به په دې کې واچو زیره به واچو دال والا نینې دغه کړې وې پاوډر جوړې کړې وې دا به په دې کې واچو یعنی ټوسټډ چې کوم چڼې دال وغه ګرم مسله به په دې کې واچو مالګه به واچو لږ شان د زیرې پاوډر نو اوس به موږ لږ سات دپاره دغه شیزونه بیا پروسیس کو که تاسو مشین نه استعمالوئ نو لاس سره هم مکس کولی شئ ښه طریقې سره پروسیس شول که تاسو غواړئ په دې ټایم کې تاسو دې کې یو اگۍ هم اچولی شئ خو موږ دې کې نه ده استعمال کړی او دې نه علاوه پودینه هم په دې کې استعمالولی شئ موږ سره نن نه وو نو موږ نه ده استعمال کړی نو اوس به دا موږ یو بل لوښي ته واچو او دې نه به کباب تیارول شروع کړو کیمه چې پروسیسر نه راوباسئ نو بیا پکار دی چې دا خپل لاسونو سره ښه مکس کړئ که نه او بیا په خپل لاسونو باندې دې خاطر دپاره تیل لږ شان ولګوئ د خوراک والا تیل چې ستاسو لاسونه بیا وروسته سوځي نه او که بیا ستاسو لاسونه ډېر زیات سینسیټیو وي نو بیا دستانې واچوئ او کباب جوړول شروع کړئ کباب سایز تاسو خپل تاسو خدای چې څومره جوړوي هم د څنګه به موږ ټول کباب تیار کړو کباب موږ تیار کړل اوس ته موږ کباب فرای کوو لږ سات لپاره لوخي کې لږ شان تیل راوغوسته اوس ته موږ دې کې دا کباب کړو تیار دی دا کباب من پورا نه پخو دل تکي بس لکشن د دې برا چې کوم دې د فرای د جوړ شي نو بیا به موږ دا دین او بسو او دا به بیا موږ مسالې کې پخو نو دا به شان لکشن اویل کې به دا ټول من تیار کو او که تاسو غواړئ چې تاسو دې له باربیکیو ټچ ورکه
باربیکیو ذائقہ پکې راشي ستاسو کباب کې نو کیمه لا تاسو یو کوئله بلکې هغه باندې بران لږ شان تیل واچوي او په دې باندې بیا کلک سر کې چې هغه لوګې ټول دننه کبابو باندې لاړ شي نو کیمه باندې هم دغه چل کولای شي او په کبابو سره هم دغه چل کولای شي چې کله ستاسو کباب تیار شي نو بیا هغه کوئله هلته کېږدئ او تیل پرې واچوئ نو ستاسو کباب نه به بالکل لکه باربیکیو خوند په دې کې راشي نو زمونږ ټول کباب فرای شول اوس به مونږ مصاله تیارو په مکه اویلو کې مونږ دلته چې کوم پیاز نری نری کټ کړی و هغه هم واچولو دی اویلو کې د کبابو یا د خیمې چې کومه ذائقه ده هغه موجوده ده نو دې وجې نه مونږ به دا په دې کې استعمالو پیازو رنګ چې لږ بدل شي نو بیا به دې کې مونږ ټکولی اوږه او ادرک واچو اوس به مونږ دې کې ټکولی اوږه او ادرک واچو کٹکڑی ٹماٹر واچو اور مسالے کی بنتا مونگا کمی اپنی ہاوا پری کی واچو لتا کو کمن پاؤڈر اور شن مرچ کی پاؤڈر بنا علاوہ مالگا اچھی دھنیے اور د زیره پاوډر او د زیره لکشن او لکشن سور مرچ کې ټکولې اوس موږ دا ټول څه نه خمیر کو او یو مصاله و تیار کو مصاله ولې ساتو موږ په خاطر مسالې کې به موږ لږ شان اوبه واچو چې مساله ښې طریقې سره پخه شي چې مساله پخه نه وي او کباب پکې موږ واچو نو دې سره ټوله ذائقه خراب شي د کړایي دلته کې موږ سره د ټماټر پیوري ده کومه چې تیاره ملاوي او په دې کې واچو او که پیوري نه وي نو بیا به ټماټر چې کوم دي هغه موږ بلند کړو لږ سات لږې پخ کړو نو دا موږ په خپله هم تیارولی شو بس ته ښکاري چې مصالې سایډونو ته اویل چې کوم دي هغه پرېښودل دغلته نو دې مطلب دی چې موږ مصاله تیاره ده اوس به موږ دې کې لږ شان اوبه واچو مصالې کې چې کومې اوبه موږ اچولې وې نو هغه اوس جوش کېږي لګې دي نو دې کې به موږ دغه کباب واچو کباب دننه کچه دي لږ ساعت ده صرف موږ په تیلو کې پخ کړي نو اوس به دا دې کې پخېږي په دې باندې سر کېږدو او دا به موږ لږ ساعت لپاره بند کېږو چې دا پوخ شي نو زمونگا چکن سیخ کباب کڑائی تیارا دا اوس با مونگ دینا سر لری کو او سٹو با آف کو پا دی باندی با مونگ لکشان گرم مسلا آچو شن دنیا چکن سیخ کباب کڑائی تاسو نان سر خوڑلے شے رجو سر خوڑلے شے زہیلا ساتم چستا صبح زمان نننی د چکن سیخ کباب ویډیو خو خوشوي وي او کدا سی وي نو بیا زما ویډیو لا یو لایک وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ ویډیو کتلو ته پاره تاسو ډیر مننه خپل ډیر خیال ساتئ د الله په امان